د استرالیا حکومت غواړي چې د مانوس د ټاپو کډوالو ته تاوان کې پیسې ورکړي. دا به د هغو کډوالو لپاره چې له کلونو راپدې خوا پر دې لرې پرو ټاپو اوسیږي یو بری وي. دا د کډوالو د روحي او ذهني زیانونو منل دي. استرالیایي چارواکو د دې قضیې د پرانیستلو پر مهال ویلي چې 350 میلیونه ډالره به ورکړي، خو پر دې شرط چې دا قضیه وتړل شي او خبرې ختمې. د دې قضیې نور جزئیات تر اوسه نه دي خپاره شوي، خو ویل کیږي چې دا پیسې به په 1900 کډوالو وویشل شي، هغوی چې له ټاپو راوتلي او هم هغوی چې تر اوسه هملته دي. محکمې د جوړجاړۍ دا وړاندیز تر اوسه نه دی منلی، خو د قضیې وکیلان دا د مانوس پر ټاپو د کډوالو د بد حالت پر منلو د استرالیا د دولت یو مثبت ګام بولي. The settlement is an important step towards recognition. په دې قضیه کې دوی بیل موضوعګان دي. اوله یې په پنغالي کې د امنیت د ساتلو په اړه د کمپنیو بیغوري ده. دوو کمپنیو جی 4S او براډ سپیکټرم په پنغالي کې د 1900 کډوالو خوندیتوب مسولیت درلود. دویم دا چې په مانوس کې په ناقانون ډول د کډوالو نیول دي. زموږ په نظر دا جوړجاړی په پنغالي کې د کډوالو د بد حال د پیژندلو او منلو پر وړاندې یو مثبت ګام دی. هغه کډوال چې له ناخوالو را تښتیدلی وو او د یو ښه ژوند لپاره استرالیا ته راغلی وو. تلور کاله وشو چې استرالیا د کډوالو پر مخ د خپل هیواد دروازې تړلي. یو مهال 2000 نارینه کډوال د استرالیا په ځای یوه کوچنی او لري پرو ټاپو ته ولېږدول شول. هغه پنډغالی چې پکې د پیښو کمی نه و، د طبي او روغتیایي اسانتیاو کمی، د ویرې او ناامنۍ او ځورېدلو احساس او هغه کمپ چې د 3 کالو مخکې خونړۍ نښتو ځای و. پر کمپ د ټاپو د ځایي خلکو او د سیمه ییزو پولیسو د برید په پایله کې لسګونه خلک ټپیان او یو ایرانی کډوال ووژل شو. کډوالو د خپلو حقونو لپاره محکمې ته شکایت وکړ چې د استرالیا له حکومته د هغه څه تاوان واخلي چې دوی ځاني او ذهني زیان او فشار بولي. استرالیایي چارواکي دا تورونه نه مني، خو پوښتنه دا ده چې ولې د تاوان په ورکولو رضا شوي او هغه هم محکمه تلتاگه پرته.